अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। प्रोफेसर परवेज शाहीन सेब शरीफ थाईलैंड गोगो चोक के दास सवा के औशवा चागी द गरीब आगा अतिया रुपए आगा खजे लवर के औ द पुख्तनु नुमेरो खाना को दा टोल की सब इंशाल्लाह जता सु सरे नन पदी वीडियो के शेयर कोमा द परवेज शाहीन सेब द खुलेना हो दागिन अवल बजता सुता यो वर्कआउट है कुंता के आज जाना रिक्वेस्ट हुकम का तासु जमुन पर चैनल बानी नवी आए नो जमुन दे चैनल सब्सक्राइब हम कई और द टले दा बटन हम वर्सरी हुए नो द वीडियो शेयर कोलो ना पहला बजाव तासु तदा खबरों कम चे पुख्तुन कोम चे कम दे आगा पर डीप शिजुन बांधे मशहूर दे यो सु शिजुन चे कम दे आगा बजदल तबयान कम चे आगा पर हर पुख्तुन किश्त दे पुख्तून चिकम दे पजब पे जंदले की यो खबर खुदा रच पखपल खबर बांदे क्लक वलाड़ी कागा हर सिंग खबरी खुआगा दागे न रुस्तु की गिना तो पुख्तून दाए उगट खूबी दा द्वे मखूबी मिलमदोस खलक ते पुख्ताने चिकम दे आगा मिलमदोस खलक ते राजू द परवेज शाहीन से प तासु सरे आगा वीडियो शेयर कहू पतेलेंड के गो गुचो आपको तो यो दिन अखुले पेगला को ख्वासिम जू او ملایکو سټلی دې ټول خولې دې نو هغه پیغله ولاړه په دې ځای د تولیا چول نو ما ډیره خوښه شو یو تولیا نو ما ته ځکه کومه په یو په سور کې وی پاتیا رنګټه ما خو دې کله کله نو ته له ما مونږ خاص شي څو نو ما ته یې مې پیغله په دې پنځوس په ور نه کې نو نو ما یو ګذر ډیره نه ما ځکه یو کارو کزا نیمه بایکو دا نیمه با در نظر پا پانزو سوال از دی خبر تتاسو دیر جاد غور کوئی دا دینا پس چی دا سوائی پرویز شاین سیب تا پا خدای پا قرآن دا کاری پیر لورو پا نفسیات پویدا وی گولی نیمه بایکی را منی بیا با تخت اینو پتان وی پا جو با پی جندیشی پا گو گو چوکی پتان پا جو با پی جندیشی ماشاءاللہ گور پا گوگو چوکی او تائیلینڈ والا خزا آغا دا وائی چی پختون پا جب پی جندیشی نو لگا پختون پا چی پا کم ملکی دے آغا دمر مشہور دے چی دا آغا مشہوریت تاسو دا دی ویڈیو نا ہم ظاہر آولے شی تاسو ہم پا دی ویڈیو کی دا قتلے شی چی دا پختون سم آقام دے سر میں ونیو سر دے سے تاسو یقین وکړئ د غریبوالي هغه اتیا رنګټه مې ورکړه تولیه مې وغه اوس ما سوال زما نه دی پښتو مې غر کېږي پرویز شاهین صاحب ډېره مزیداره خبره دې ځای کې وکړه وی د پیسو څخه خبره نشته خو پښتو مې خرابېږي دا ته وایي پښتون دا د پښتون هیستوري دا د پښتون قوم حیثیت دی چې ماشاءالله نن سبا په هر ګډ کې په دنیا په هر ګډ کې پښتون پیژندلې شي اگر څه د وجه د دې خپل اخلاق د وجه د دې خپل یووالي د وجه کلم چې په پښتون قوم باندې س عذاب راغلي دي لکه څنګه چې تاسو نن سبا ګوري چې په پاکستان کې په مختلف زینونو کې سیلابونه راغلي دي نو پښتون قوم چې کم دی هغه په خپل یو ځانګړې حیثیت لري او خلکو له ډیر شیزونه داسې سیلاب ځپلو له ډیر داسې خدماتو کو چې هغه حکومت اوس پورې لا نه دي کړي خو پښتون قوم سره درد دی پښتون قوم چې کم دی هغه په زړه کې درد لري نو دا هغه ته وجه هغه هغه خپل حالې ځلې شروع کې او خپل خلق راجمع ک او پیسې مې سه راجمع کې او ډیر داسي د هغه د ضرورت سامان چې کم دی هغه راجمع ک او سیلاب سپولله یوړه دې سره زدا خپل ویډیو ختمول وړم ان شاء الله ملاوي کو با یو بل ویډیو کې داغه پوره تاسو نه غواړو اجازه الله پامان